ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د مایکروسافټ ایکسل وزرنس فنکشن او فارمولو د کورس دریم ورځ درس ته راغلاست په تیر درس کې مونږه د جمع په عملیه باندې کار کړو نن غواړم تاسو سره د زر په عملیه باندې کار وکم نو د دې لپاره زر اعظم نوې شیټ اخلم او د دې شیټ زوم هم زیاتوم تر سو هر یو مثال مونږ ته په واضح ډول باندې راښکاره شي دلته یو څو سیلونه انتخابوم او دا سیلونه په خپلو کې مرچ کوم یو ځای کوم او لیکم چې ملټی پلای آپریشن اگزامپلس او دلته لږ ذرا فارمټ ورکوم دغه نه وروسته راځم لاندې لیکم اگزامپل ون اول مثال اول مثال په دې تاسو سره کار کوم چې کچیر تاسو یو تجارت ولرې د مثال په تور تاسو یو کمپیوټر فروشي لرې د دوبۍ نه کمپیوټر راوړې او په کابل کې خرڅوي نو کچیر داسې یو ساده غونې سیستم غواړئ چې ځان ته جوړ کړي په ایکسل کې چې کم جنس تاسو خرڅوي تاسو دغه جنس نوم ولیکئ قیمت یې ولیکئ او تعداد یې ولیکئ مجموعي قیمت خپله معلوم شي نو اول مثال په دې باندې کار کوم رازم دلته زه لیکم چې آیټم او دغه نه وروسته لیکم کاسټ او دغه نه وروسته لیکم کوانټیټي یا مقدار او دغه نه وروسته لیکم نیټ کاسټ نو دا اخلم سلیکټ کوم لږ زر سي بولډ کوم داسې یو فارمټ هم تور کوم د مثال په تور باندې تاسو هارډ ډسک یو کس راغی تاسو نه هارډ ډسک اخلي او په همدې شکل باندې مونیټور درنه اخلي او د یو هارډ ډسک قیمت دی 2000 افغانۍ د یو مونیټور قیمت دی 2500 افغانۍ د هارډ ډسک تعداد تقریبا تاسو نه لس دانې وغوښت او د دې تعداد تاسو نه تقریبا شل دانې وغوښت اوس که غواړئ چې مجموعي قیمت معلوم کړئ نو دې دپاره باید مونږ څه وکړو دغه پر آیټم کاسټ یا د یو آیټم قیمت دا باید په تعداد کې ضرب شي نو د دې دپاره چې زه غواړم نتیجې دلته معلوم شي دلته راځم لیکم مساوي پر آیټم کاسټ یا د یو آیټم قیمت اخلم او دغه نه وروسته د کیبورډ څخه د په ضرب بټن باندې کلیک کوم او بیا هغه نه وروسته په کوانټیټي باندې کلیک کوم تر څو دا دواړه په خپلو کې ضرب شي او ماته مجموعي قیمت چې کوم دی هغه ماته معلوم شي چې کله دا کار وکړو دغه نه وروسته به انټر باندې کلیک کړئ تاسو ته به مجموعي قیمت د لستانو هارډ ډسک معلوم کی یو هارډ ډسک په 2000 روپۍ دی لستانې په 6000 روپۍ کې په همدې شکل که د بل غواړئ چې تاسو نتیجه ته معلومه شي هم کولی شي چې دغه اول خانه باندې کلیک کړئ او دا بل خانه ورسره سلیکټ کړئ کنټرول ډی باندې کلیک کړئ او هم کولی شي چې همدغه فورمول بیا تطبیق کړئ نو بیا زه راځم اول کې مساوي لیکم او پر آیټم کاسټ اخلم هغه کلیک کوم او دا هغه نه وروسته بیا د ضرب بټن باندې کلیک کوم او کوانټیټي باندې بیا وروسته کلیک کوم او انټر باندې کلیک کوم تر څو ماته د ده هم مجموعي قیمت معلوم کړي نو که چیرې تاسو سره ډیر مثلا غواړئ منظم سیستم جوړ کړئ ورته نو زه څه کوم دغه فارموله که چیرې تاسو غواړئ چې د قیمت خپل اټومیټیک معلوم شي زه په دې یو خانه باندې کلیک کوم او دا سلیکټ کوم تر کوم ځای پورې تاسو غواړئ سیستم تاسو ته منظم جوړ وسي او کنټرول ډی باندې وروسته کلیک کوم تر چې اوس کله یو آیټم یا جنس انټر کوم دغه مشخصات لیکم مجموع قیمت خپل معلومیږي ماته مثلا ما یو سی پی یو واغسله په یو مشتری راغی خرڅه مې کړه پې دغه یو سی پی یو قیمت تقریبا 3000 افغانۍ دی د کس یو دانه مانه واغسل چې یو دانه واغسل 3000 روپۍ کې که چیرې زه ورته وایم چې شل دانې مانه واغسل اټومیټیکلی ماته وایي شپېته زره روپۍ شوي په همدې شکل هر څومره جنس چې تاسو دلته انټر کوئ د هغه مجموعي قیمت خپل اټومیټیکلی معلومیږي او په آخر کې کولی شي تاسو د هغه ټوټل هم سب ټوټل هم وباسئ دا یو ساده مثال د جمع د ضرب د عملی په دویم مثال کې غواړم تاسو سره په دې باندې کار وکړم چې مثلا تاسو په یو ځای کې مسئول د معاشاتو د کارمندانو هستئ په یو اداره کې لیکم چې اگزامپل ټو نو اوس غواړئ تاسو سره زیاتره دا شخصي اداره داسې چې مثلا کارمندانو ورباندې دو میاشتې درې میاشتې معاش هم پاتې نو که چیرې تاسو داسې یو سیستم غواړئ جوړ کړئ چې د کوم کارمندانو چې تاسو باندې مثلا دو میاشتې درې میاشتې کار کړی دی او معاش پاتې دی غواړئ مجموعي معاش معلوم کړئ نو
کچیر تاسو غواړئ چې دسی او سیستم جوړ کړئ نو زه راځم په دغه مثال باندې تاسو ته کار کوم. دلته راځم لیکم چې امپلای آی ڈی امپلای نیم دغه نه وروسته لیکم پوسټ دغه نه وروسته لیکم منتھلی سیلری او بیا لیکم ټوټل ورکینګ منت او دغه نه منتھس او دغه نه وروسته لیکم نیټ سیلری. د کارمن آی ڈی ده د کارمن نوم دی دغه پوسټ پوزیشن دی دغه د میاشتې معاش دی او څو میاشتې موږ سره کار کړی دی او ټوټل مجموعه دغه څومره معاش کیږي. دلته راځم لیکم یو دوه آی ڈی لیکم لیکم چې ڈبلیو آی جی زیرو ون او دغه نه وروسته لیکم ڈبلیو آی جی زیرو ټو زیرو ټو. دا دوه کارمندان دي ما سره د آی ڈی ده اول نوم اسلام دی دویم نوم خان دی. دا دواړه موږ سره انجینئران دي او د دې منتھلی معاش مثلا شل زره افغانۍ دی د ده چې دی تقریبا دې زره افغانۍ دی او راځم دې کس موږ سره تقریبا څلور میاشتې معاش کار کړی دی او دې چې دی تقریبا پنځم میاشتې کار کړی دی نو معاش یې نه دی اخیستی. که چیرې وغواړئ تاسو چې د دې مجموعي معاش معلوم کړئ او تاسو مجموعاً معاش دلته پرداخت کوئ نو دې دپاره راځم دغه نیټ سیلری کې یو فرمول استعمالوم چون نتیجه هم دلته زه غواړم ماته معلوم شي. لیکم مساوي دغه نه وروسته طبعاً منتھلی سیلری اخلمه هغه باندې کلیک کوم او د کیبورډ نه د ضرب بټن باندې کلیک کوم او دغه نه وروسته په ټوټل ورکینګ منتھس باندې کلیک کوم چې دا د میاشتې معاش واخلي چې څو میاشتې موږ سره کار کړی په هغه کې ضرب کې او مجموعه معاش موږ ته معلوم کړي. وګورئ تاسو دا کس موږ سره د میاشتې شل زره روپۍ معاش دی څلور میاشتې کار کړی اتیا زره مجموعه معاش کیږي. که د دې بل غواړئ معلوم کړي بیا مساوي لیکم د منتھلی سیلری باندې کلیک کوم دغه نه وروسته ضرب بټن باندې کلیک کوم او بیا دغه نه وروسته په ټوټل ورکینګ منتھس باندې کلیک کوم او انټر باندې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ د دې او د دې دواړو کارمندانو ماته دغه ټوټل ورکینګ منتھس کوم معاش کیږي هغه ماته معلوم کړو. نو که چیرې تعداد زیات دي تاسو سره تاسو بس چلو کې د یو باندې به کلیک کړئ چې دا فارمولم تطبیق کړئ هغه به سلیکټ کړي همداسې لاندې تر کوم ځای پورې چې تاسو غواړئ د ټولو معاشات معلوم شي او کنټرول ډي باندې به کلیک کوي. د نه وروسته که چیرې تاسو د یو کارمن ډیټا خپله انټر کوئ نو مثلا معلومات انټر کوئ نو دغه مکمل معاش چې دی موږ ته د خپل اټومیټیکلی سیستم معلوموي. مثلا د دې کس معاش دی پنځوس زره روپۍ افغانۍ پر منتھ دی موږ سره دوه نیمې میاشتې کار کړی دوه اعشاریه پنځه نو ماته وګورئ مکمل د دوه نیمې میاشتو معاش هلته معلوموي. دا دوستانو موږ سره د ضرب د عملی یو څو مثالونه خو ډیر زیات دي چون موږ ابتدائی حالات کې اسونو نه غواړم چې دا سیستم تاسو ته ډیر زیات مغلقه کم او مغلق مثالونو باندې کار وکړم ځکه اصلي فارمولې خو زمونږ پاتې دي چې په آخر کې کار کوو او دې عملی د څلور ریاضیکي عملی چې دې باندې ځکه کار کوم ساده ساده مثالو باندې کار کوم چې تاسو فقط تاسو سره کومک وکړي تر څو تاسو په فنکشن او اډوانس فارمولو کې په ښه شکل باندې مخکې لاړ شئ. نو دا زمونږ د نن ورځې درس.